السلام علیکم ایوریون. نن به مونږ چې کوم ټاپک وایو هغه د زموږ سره د فرست ایئر ټاپک بایولوژیکل میتھډ لا بایولوژیکل ساينټیفیک میتھډ. نن به مونږ انډرسټینډ کوو چې زموږ سره په بایولوژي کې یو مسله راشي، یو پرابلم راشي، یو بیماری راشي او د هغې ریزن به مونږ څنګه راوباسو، ریزلټ به یې څنګه راوباسو. نو دا به نن مونږ په لیکچر کې انشاءالله په ډیټیل سره انډرسټینډ کوو. ډیر امپورټنت لیکچر دی او ډیر ایزی لیکچر هم دی. د 9 کلاس فول یو چپټر پکې کور کیږي. فرست اف آل زموږ سره بایولوژیکل میتھډ څه شی دی؟ بایولوژیکل میتھډ ته موږ سیکنډ نیم اخلو ساينټیفیک میتھډ. ساينټیفیک میتھډ دې ته موږ ساينټیفیک میتھډ هم ویلی شو. اوس ساينټیفیک میتھډ لا بایولوژیکل میتھډ زموږ سره دی څه شی؟ نو یاد ساتئ اټ از ا ساينټیفیک وے. دا زموږ سره یو ساينټیفیک وے دا. اټ از ا ساينټیفیک وے یا process through which we find the correct answer to a biological reason through deduction and experiment. نو ساينټیفیک میتھډ لا بایولوژیکل میتھډ زموږ سره د داسې یو پروسس دی، داسې یو لاره ده، داسې یو سټیپ دی چې د دې په مدد سره مونږ یو بایولوژیکل پرابلم، یو بایولوژیکل مسله هغه حل کوو، خو په یو دوه سټیپونو سره. حالانکه سټیپس پکې زیات دي، مین دوه سټیپس چې پکې کم وي د ډیډکشن او د ایکسپریمنٹ په مدد سره. نو داسې یو لاره چې د کومې په ذریعه سره مونږ یو بایولوژیکل ریزن، یو بایولوژیکل مسله حل کوو د ډیډکشن او د ایکسپریمنٹ په مدد سره، هغې ته مونږ څه شی وایو؟ بایولوژیکل میتھډ. دا بایولوژیکل میتھډ چې کوم ما تاسو ته نن په بورډ باندې ایکسپلین کړی دی، دا زموږ سره کور کیږي په 9 سټیپس باندې. تقریبا 9 سټیپس پکې انوولف دي د فول ریزن راویستلو دپاره. صحیح. نمبر وایز په یو سټیپ وایو. فرست زموږ سره بایولوژیکل پرابلم. چونکې زه به یو اگزامپل واخلم د دې سټیټمنټ دپاره چې زموږ سره یو مین او ډیر سپیسیفیک او ډیر فیمس پرابلم راغلی و. هغه و زموږ سره وټ ایز د کاز اف ملیریا. نو زموږ سره پرابلم چې کوم بایولوژیکل دی هغه دی وټ ایز د کاز اف ملیریا. کوېسچن پیدا شو چې د ملیریا کاز کیږي، دا انسان ته لګي د دې بیهایند زموږ سره څه شي دي. نو د دې راویستلو دپاره بیا ساینټیسټ مختلف لارې اختیار کړې او هغه لارې به په هر یو بایولوژیکل ریزن کې، لا بایولوژیکل پرابلم کې مونږ اختیارو او آنسر به راوباسو. نو زموږ سره مسله راغلې وه چې وټ ایز د کاز اف ملیریا. ملیریا د څه شي د وجې نه کاز کیږي، د څه د وجې نه لګي. نو فرست سټیپ په مونږ واخلو observation. observation زموږ سره داسې دی through which we use 5 sense of organs. دا داسې یو سټیپ دی چې په دې کې مونږ خپل 5 sense of organ استعمالو د څه دپاره؟ د یو ریزن راویستلو دپاره. نو هغه یو سټیپ چې په کوم کې مونږ خپل 5 sense of organs یوز کوو هغې ته مونږ څه شی وایو؟ observation وایو. observation آسان پښتو کې مطلب دی کتل. نو کتل به مونږ څه کوو؟ کتل به ایزیلی مونږ خپل 5 sense organs استعمال کوو، د هغې په مدد سره به کوو. یاد ساتئ د observation چې کوم دی، د 5 organs چې کوم دی، د دې په مطابق باندې MCQs راځي چې هر یو دا خپل پروسس دی او هر یو پروسس ته بیا یو خپل نوم اخلي. نو چې کوم زموږ سره sense of hearing دی، سیکنډ دی زموږ سره sense of tasting, sense
of sense of touching, sense of sight, and sense of smell. اوس زمونږ سره 5 سنس ارګنز دي او دغه 5 سنس ارګنز مونږ یوز کوو چې مونږ یو بایولوژیکل ریزن د دې په مدد سره فایند اوټ کړو. یاد ساتئ چې کوم زمونږ سره سنس اف هیرینګ دی د دې پروسس لپاره خپل نوم دی، هغه نوم ته مونږ وایو اولفیکشن. سنس اف ټیسټینګ لپاره مونږ وایو ګیسټیشن. سنس اف ټچینګ لپاره میکینو ریسپټر. نو سنس اف ټچ میکینو receptor. Sense of sight photoreceptor. Sense of smell sonoreceptor. Sonoreceptors. نو زمونږ سره observation کې 5 sense organs دي: sense of hearing, sense of tasting, sense of touching, sense of sight and sense of smell. او بیا دې لپاره خپل خپل نیمز دي. دا نیمز چې یا شي MCQ لپاره ډېر زیات امپورټنټ دي او اکثر راځي په ټیسټونو کې MCQs لپاره. دې نه بعد چې کوم زمونږ سره په بایولوژیکل میتھډ کې سټیپ دی هغه دی هایپوتھیسس. اوس هایپوتھیسس څه ته وایي او هایپوتھیسس کار زمونږ سره څه شی دی؟ نو یاد ساتئ هایپوتھیسس زموږ سره ټینټیټیو سټیټمنټ وي. نو ټینټیټیو سټیټمنټ is called hypothesis. اوس کوېشن پیدا کیږي چې دا ټینټیټیو سټیټمنټ مونږ څه ته وایو؟ نو هغه یو سټیټمنټ which may or may not be true. هغه یو سټیټمنټ چې کوم ټرو کېدلی شي او غلط هم کېدلی شي. لا د دې په ځای باندې تاسو داسې هم ویلی شئ چې possible answer is called hypothesis. یو possible answer ته مونږ hypothesis وایو. او چې کوم hypothesis د ملیریا دپاره پیش شوی و هغه زمونږ سره دا و چې پلازموډیم is the cause of malaria. وی د ملیریا چې کم شي نه زمونږ سره کاس کیږي، د کمې مادې نه زمونږ سره کاس کیږي، هغه دی زمونږ سره پلازموډیم. اوس دغه سټیټمنټ چې کوم دی زمونږ سره ټینټیټیو دی، دا غلط هم کېدلی شي او دا صحیح هم کېدلی شي. د صحیح کولو لا غلط کولو دپاره مونږ فردر په بایولوژي کې سټیپس فالو کوو. هغه سټیپ زمونږ سره ډیټیکشن راځي، پکې ایکسپیریمنټ پکې راځي، ریزلټ پکې راځي، کنکلوژن پکې راځي، تیوري راځي او ساینټیفیک لا. ډیټیکشن مونږ څه ته وایو؟ if and then statement if or then statement ته مونږ څه شی وایو؟ ډیټیکشن وایو. د دې مطلب څه شی دی؟ د دې مطلب زه له یو آسان اگزامپل سره درکوم چې فار ایگزامپل if plasmodium is the cause of malaria, then all malarial patient should have plasmodium in their blood. ډیټیکشن مونږ ته څه ښایي؟ ډیټیکشن مونږ ته دا ښایي، دا زمونږ سره ډیټیکټ کوي او ښایي چې یارې که چیرې پلازموډیم زمونږ سره د ملیریا کاز دی، مطلب دا دی چې ملیریا زمونږ سره لګي د پلازموډیم نه، نو بیا یاد ساتئ چې پلازموډیم به بیا د ټول ملیریل پیشنټ په بلډ کې وي. ډیټیکشن مونږ ته دا وښایي که چیرې دغه ماده د ملیریا کاز کولو ایجنټ دی، نو بیا یاد ساتئ چې څومره هم ملیریل پیشنټس دي هغه ټولو په بلډ کې به زمونږ سره څه شي وي؟
پلازموډیم وي. اوس د دې فایند آوټ کولو دپاره ساینټیسټ ایکسپریمنټ وکړو. یاد ساتئ ایکسپریمنټ زموږ سره بیسک سټیپ دی د بایولوژیکل میتھډ. بیسک سټیپ د ټولو نه کریټیکل سټیپ زموږ سره څه شی دی؟ ایکسپریمنټ. کریټیکل step because it proves or disproves the hypothesis. اوس زموږ سره ایکسپریمنټ د ټول نه مین سټیپ دی. د ده په مدد سره به مونږ چې کوم د ډیډکشن کړی دی، کومه خبره مونږ کړې ده، هایپوتیسس مونږ پیش کړی دی، خیالي خبره مونږ پیش کړې ده، هغه خیالي خبره به مونږ د ایکسپریمنټ په مدد سره پروف کوو چې یارې دا حقیقت ده لا دا غلطه ده. نو د دې لپاره ساینټیسټ څه وکړل؟ ساینټیسټ selected 100 malarial patients and 100 healthy patients. نو ساینټیسټ زموږ سره څه وکړه؟ ساینټیسټ دا وکړل چې هغوی 100 ملیریل پیشنټس واخیستل او 100 هیلتي پیشنټس یې واخیستل او د دوی نه یې بلډ واخیستلو. د دې 100 ملیریل او د 100 هیلتي پیشنټس نه یې بلډ واخیستلو او نن سبا وخت کې چې کوم دی دغه بلډ د ملیریا چیکینګ دپاره موږ یو ټیسټ کوو، هغې ته وایو ام پي ټیسټ. ام پي ټیسټ فول فارم ملیریا پلازموډیم ټیسټ دی. ساینټیسټ چې کله د بلډ واخیسته نو هغې دپاره ام پي ټیسټ وکړلو او دا نن سبا هم کیږي. ملیریا پلازموډیم ټیسټ د دې په مدد سره موږ بلډ سکرینینګ کوو. بلډ سکرینینګ کوو. بلډ سکرینینګ موږ د دې په مدد سره وکړو او بیا موږ دا فایند آوټ کړو چې یارې دغه کم پیشنټس دي، لا سپوز زموږ سره 100 ملیریا پیشنټ وو او 100 هیلتي وو، د دوی بلډ یې موږ واخیستلو او دا بیا موږ چیک کړو چې په دوی کې څه پلازموډیم شته که نه شته. نو چې کله ساینټیسټ واخیسته 100 ملیریا پیشنټس په ټولو کې پلازموډیم موجود او په 100 هیلتي پیشنټ کې زموږ سره پلازموډیم نو موجود، نو هغوی یو ریزلټ وویستلو چې all malarial patients were having plasmodium in their blood while all healthy patient la individuals patients were lack of plasmodium. نو ساینټیسټ بیا ریزلټ یې دا راوویستلو چې کله یې ایکسپریمنټ وکړو او ټیسټ یې وکړو د ټول 100 ملیریل پیشنټ او د 100 هیلتي پیشنټ، نو هغوی بیا دا ریزلټ ویستو چې څونه هم ملیریل پیشنټس وو د هغو ټولو په بلډ کې پلازموډیم موجود و، خو چې څونه هم هیلتي وو د هغوی په بلډ کې پلازموډیم نو موجود. نو کنکلوژن یې څه شی راویستلو؟ کنکلوژن یې دا راویستو چې یس پلازموډیم is the cause of malaria. ویا پلازموډیم زموږ سره د ملیریا کاز دی. نو چې کله کنکلوژن میچنګ وکړي د هایپوتیسس سره، مطلب چې کوم هایپوتیسس مونږ پیش کړی دی او هغه د کنکلوژن سره کریکټ راشي، نو دا زموږ سره تیوري کنسیډر کیږي. نو تیوري مونږ څه ته وایو؟ when conclusion matches hypothesis it considered
is theory. دا بیا مونږ په بایولوژي کې تیوري کنسیډر کوو او یاد ساتئ چې کومه تیوري پاس شي، کومه تیوري پیش کړل شي، کومه تیوري پروپوز شي، کنسیډر شي، په دې باندې چې کله خپل ټایم پې تیر شي، لانګ ټایم پې تیر شي، نو زموږ سره ساینټیفیک لا کنسیډر کیږي. نو when a time period pass on theory without challenging it considered as scientific law. او یاد ساتئ scientific law زموږ سره universal truth وي، universal truth وي او always applicable وي، everywhere applicable. دا به زموږ سره اپلیکیبل وي. سپوز زموږ سره مینډل لا شوله، چارلس لا شوله، بویلز لا شوله، دا ټول زموږ سره څه شي ساینټیفیک لاز دي. نو د دې په مدد سره مونږ فایند اوټ کولی شو یو بایولوژیکل ریزن، یو بایولوژیکل مسله د دې سټیپونو نه مونږ ته پته لګېدلی شي. د دې نه پس چې کوم دی یاد ساتئ چې مونږ خو دا فایند اوټ کړه چې یاره حقیقت ته پلازموډیم زموږ سره د ملیریا په ټرانسفر کولو لا ملیریا کازینګ ایجنټ دی. اوس د پلازموډیم بیا ساینټیسټ ته مسله دا راغله چې یو ملیریل پیشنټ نه د بل ملیریل پیشنټ ته ټرانسفر کیږي څنګه، دا په کومه لاره باندې ټرانسفر کیږي. نو یاد ساتئ زموږ دشمن چې کوم په ملیریا کې دی او د انسانیت دشمن دی هغه زموږ سره دا ماسکیټو دی. د دې ماسکیټو نیم دی فیمیل انوفیلی ماسکیټو. دا هیډ دی، دا تورکس دی او دا ایبډمن دی. دا ماسکیټو زموږ سره پلازموډیم د یو انډیویژوال نه بل انډیویژوال ته ټرانسفر کوي. اوس زموږ سره یو څو امپورټنټ MCQs دي د هیومن هیسټري کې چې کوم زموږ سره راغلي دي او د دې ټاپک نه ډېر زیات د MCQ کوېسچنې کیږي. فرست نمبر دی میکسیمم ډیتھ in human history causes due to malaria. په دنیا کې د ټولو نه زیات مرګونه چې شوي دي هغه د ملیریا د وجې نه شوي دي. بیا په سیکنډ نمبر میکسیمم ډیتھ in human history due to schistosomiasis. او third number باندې چې کوم زموږ سره د third number maximum death in human history is because of amoebiosis. دا زموږ سره 3 MCQs دي. یو ځل به پې ریویژن وکړو. بایولوژیکل میتھډ زموږ سره داسې یو میتھډ دی چې د څه په مدد سره موږ یو بایولوژیکل ریزن دپاره یو کریکټ آنسر راوباسو د ډیډکشن او د ایکسپریمنټ په مدد سره. سټیپس دا زموږ سره په 9 سټیپس باندې انوالو وي. بایولوژیکل پرابلم زموږ سره فرست سټیپ دی. پکې زموږ سره چې کوم بایولوژیکل پرابلم راغلی و هغه دا و چې ملیریا څه شي وجې نه لګي. ابزرویشن د موږ 5 سینس آرګنز استعمال کو او د دې په مدد سره موږ بیا دا فایند اوټ کوو د بایولوژیکل ریزن دپاره آنسر فایند اوټ کوو. هایپوتیسس دا زموږ سره ټینټیټیو سټیټمنټ وي. ساینټیسټ پیش کی غلط هم کېدلی شي، صحیح هم کېدلی شي. بیا د دې هایپوتیسس کریکټ کېدلو دپاره موږ ایکسپریمنٹ فالو کو. خو دا ایکسپریمنٹ نه پهله ډیډکشن فالو کو. ډیډکشن موږ سره اف ان دین سټیټمنټ ته ویل کېږي. مطلب دا یې که چیرې پلازموډیم په یو پیشنټ کې وي بیا په ټول پیشنټس کې پلازموډیم پکار دی. ایکسپریمنٹ زموږ سره ټول نه بیسک سټیپ دی او کریټیکل سټیپ دی ځکه چې دا زموږ سره کوم هایپوتیسس دی هغه پروف کوي او ډیس پروف کوي.
ساينټیست څه وکړل هغوی سل ملیریل پیشنټ واخیستل او سل هیلتي او د دوی بلډ یې چیک کړو چې کله یې بلډ چیک کړو نو د دوی فایند آوټ کړل چې ټول کم ملیریل پیشنټس وو د هغوی په بلډ کې زموږ سره پلازموډیم موجود وو او چې کم زموږ سره هیلتي پیشنټس وو هغوی ټولو په بلډ کې زموږ سره پلازموډیم نه موجود چونکې دلته کې د پیشنټ په ځای باندې تاسو انډیویژوال ولیکئ هغه ډېر زیات بهتر دی ځکه هیلتي زموږ سره انډیویژوال د پیشنټ په ځای باندې انډیویژوال کریکټ راځي. کنکلوژن کې مونږ دا وویل چې او پلازموډیم زموږ سره کاز دی د ملیریا. بیا تیوري چې کله کنکلوژن د هایپوتیسس سره میچینګ وکړي تیوري شي او چې کله تیوري زموږ سره څه وخت پې تیر شي هغه وخت مو دا تقریبا ساینټیسټ کړی چې 100 ایئرس پې تیر شي نو هغه زموږ سره بیا کنسیډر کیږي ساینټیفیک لا. امید دی چې په ټاپک باندې به ښکلې پوه شوي وئ او سټیسفای وئ نو برای کرم د چینل در سره مخکې فارورډ هم کوي فرینډ سره سبسکرایب یې کوي که سبسکرایب کړي